سلامونه ستړي مشه درنو لیدونکو وخت مو په خیر د افغانستان علی په دو سریلانکا علی په لوبډلو ترمنځ یو ډیر په زړه پورې سیالي وشوه چې د ډیل میتود له مخې د سریلانکا لوبډلې د اتو منډو په توپیر افغان لوبډلې ته ماتې ورکړه په دغه لوبه کې څنګه توپ اچونه وشوه څنګه توپ وهنه وشوه دغه شانته لوبه چې د افغان لوبډلې په لاس کې وه د دوی نه بیا بیرته بایلل کېدل علتونه یې څنګه دي په ټوله کې د اوسني عصر کرکټ افغان لوبغاړي کوي که هغه د ملي لوبډلې وي د الف او یا هم د انډر 19 په اړه باندې بحث کوو خپرونه کې راسره اعجاز احمد مراد دی مراد صاحب ستړي مشي خپرونې ته که پیل راته له دې وکړئ چې کوم ډول کرکټ چې نن افغان لوبغاړو وکړ د دوی په لاس کې لوبه وه له دوی له لاسه ووتله دغسې لوبې د افغان لوبغاړو لپاره په دغه سټیج چې دوی کې په الف لوبډله کې یا په ابدالیانو لوبډله کې دوی بیا د ملي لوبډلې لپاره څه ډول ستراتیژي ځان سره انتقالوي مننه نصرت صاحب سلامونه تاسو ته زموږ ټولو قدرمنو لیدونکو ته اول به زه وایم د افغان ابدالیانو یا الف لوبډله چې کله انتخاب شوله موږ تاسو ولیدل چې ډېره بهترینه لوبډله انتخاب شوې ده چې کوم لوبغاړي دې کې انتخاب شوي واقعیت هم د وړتیا په اساس باندې او ښه لوبډله چې ده انتخاب شوې دا چې ځوانان دي او په غټ لیول باندې ډېر لوبېدلې نه دي یوازې په ډومیسټیک کرکټ کې دوی ته چانسونه ورځي او مخکې په ملي لوبډله کې الف لوبډلې لوبې هم کم وي هلته چې نه دي لوبغاړو ته زیات چانس نه ورځي یوازې یو څو لوبغاړي چې د ملي لوبډلې سره پاتې شوي هغوی ته هم چې دی په یولس کسیزه لوبډله کې ځای نه پیدا کېږي صرف بیرون په بینچ باندې ناست وي نو هغه په هغه لیول باندې تجربه لا نه لري دا لوبغاړي تر څو چې دغسې میچونو سره دوی حالاتو سره مخامخ کېږي دغسې میچونه لوبوي نو دوی به پیاوړي کېږي او دغه وړتیا به پکې هم پیدا کېږي چې بیا دغسې لوبې د لاسه ورنه کړي او سره کمې فینش کړي که موږ او تاسو یو څه وخت مخکې لاړ شو خپل افغان ملي لوبډله وګورو زیاتره وخت ګټلي میچونه چې دی موږ دغسې بایللي دي اخرني اورونو کې رانه رنځونه چې شوي دي یا مو چې دی میچ په لاس کې یو دفعه څلور پنځه وکټې موږ د لاسه ورکړي دي هغه میچونه موږ نه دي ګټلي خو په قرار قرار اوس موږ ګورو چې زموږ لوبغاړي میچ ور شوي دي چې ودرېږي اننګس چې دی ختمي موږ په ورلډ کپ کې ولیده د حشمت مولیدو رحمت شاه مولیدو عظمت چې یو ځل به سل شو په وکټ باندې کوشش کول دغه اننګس وغځي ابراهیم ځدران هم همدغسې دی نو دغه ځوانان به هم په قلار قلار باندې چې دی ښه شي دغسې مات څخه دوی ډېر څه باید زده کړي او دوی سوچ وکړي سره کینی خپل کوچ سره خپل پلان سټراتیجی دوی نور هم باید قوي کړي چې موږ کوم ځای نو کې غلطیانې اشتباهات وکړو دا باید موږ څنګه تکرار نکړو دا مهمه ده چې هر کله لوبغاړی د خپل غلطۍ څخه زده کړه وکړي او که چیرې زده کړه ونه کړي په هر لیول باندې که کرکټ وکړي هغه غلطي به بار بار تکراروي نو زده کړه ډېره مهمه ده دا د دې ځوانانو لپاره چې دی زه یو ښه پیل ګڼم خدای دې وکړي چې دوی ته همدغسې مسلسل لوبې برابرې شي چانسونه ورته ورکړل شي په یو دوه لوبو په یو سیریز باندې چې دی یو لوبغاړي ټول کریر او سرنوشت معلوم نه شي او نه پرې قضاوت وشي ښه لوبې ترسره کړل دلته زه یو خبر اضافه کول غواړم ریاض حسن په شان باندې یو اکسپیرینس لوبغاړی چې دی کولای شو چې دغه اننګز خپل لږ نور هم غځولی وي او میچ فینش کړی وي یا درویش رسولي موږ تاسو ګورو چې څومره وړتیا لري او څومره بهترین بیټنګ یې هم ترسره کړلو دی هم کولای شو چې دغه ځکه په ویکټ باندې سیټ هر کله چې بیټسمن سیټ یې باید کوشش وکړي خو زه بیا هم وایم چې اوس هم ډېره ښه لوبه وکړله او د دې څخه دوی باید ډېر سجده کې روان وختونه کې بیا دغه څه غلطۍ نه تکرار نه کړي بیټنګ ترازو خو لږ بالینګ ته سر ښکاره کوو بلال سمی نن ډېر خلک یو مسلسل خطو بچونه کوله د څلور لوبغاړي وسوځول بل طرف ته سلیم صاحب هغه لوبغاړی دی چې تل په کورنۍ کرکټ کې ځان ثابت کړی دی ملي لوبډلې په سرکل کې هم دی دی د ښه سپیډ د ښه کت سره یوازنۍ مسله مناسب د ده لین و لین دی څه وایي څه کول دته په کار دی چې تر څو د ملي لوبډلې هغه تشه چې دی په ښه شکل ډکولی شي موږ لیدلی دی په شپږیزه کې دی ډېر ښه ځلیدلی داسې په کورنۍ کرکټ کې هر وخت د دغه شان د خطو پچونه کړي د دغه مسلې د حل کولو لپاره څه کول دته په کار دی نصرت صاحب زه په عمومیاتو کې اول د ټول بالینګ په اړه باندې ووایم چې څنګه بالینګ ترسره شو لکه څنګه تاسو ویلې بلال سمی ډېر بهترینه بالینګ ترسره کړلو همدغسې سلیم هم چې دی ښه بالینګ ترسره کو په هر لوبډله کې د یو بالر رول معلومي چې کوم یو بالر به تاته وکټ اخلي کوم بالر به تاته رنزونه سیف کوي په دنیا کې داسې بالران ډیر کم دي چې هم تاته وکټ واخلي
او هم چې دای رنزونه ورنکي چې خ یو مثال موږ تاسو بومرا ګورو چې حتی په شل اوریزه کرکټ کې وکټ اخلي او رنزونه نه ورکي، نو کله یو طرف یو بالر اټیک کوي د وکټ لپاره هغه سقه وخا مخه رنزونه هم راځي، نو د لوبډلې دغه د بولینګ کومبینیشن هم دغه سي جوړیږي چې باید تاسو سره هم ډیفنسیو بالرانی هم تاسو سره اټیکینګ بالرانی تاسو سره داسې بالرانی چې په منځورونه کې هم تاسو وکټ واخلي، نو هغه د بولینګ کومبینیشن موږ لرلو په نړۍ کې موږ ګورو زیاله موږ سره زیاده سی او بالر دی که مونږ ته ویکټ یې وانخلي په همیشه چې دی هغه ډیر ښه اکونومیکل بولینګ کوي زیات کی دا ورتیا شته، له بل طرفه چې دی قیس مونږ سره لیک بریکر دی، نو لیک بریکر نه بچي ته همیشه دا تمه کې چې ویکټ یې واخلي خو یو څو رنګونه به هم تاله ورکړي، خو قیس هم چې د بهترین بولینګ تر سره کړلو، بلال ډیر ښه بولینګ تر سره کړو، او همدغه سلیم صافی هم چې د درې ویکټ یې واخیستې سید یو څو رنګونه ورکړه، د سلیم پاړه باندې چې دی مونږ تاسو هر وخت دغه د لاین او لینت وایو یوازې د سپیډ خبر نه د سامسونګ صاحب هم هر وخت دا خبره کوي زه هم که بالر څومره هم تیز بولې کوي نن سبا کرکټ کې سپیډ مهم نه دی، موږ تاسو په آی پی ایل کې ګورو په نور نړیوالو لوبو کې ګورو چې بالر څومره تیز بولینګ هم تر سره کوي او په خلای نو لین سانی داغه څخه ډیر رنزونه اخیستل کیږي، عمران ملک موږ تاسو ګورو څومره ښه پیس لري، خو دغه د یو هندي لوبغاړی دی په خپل آی پی ایل لوبډله کې ځای نه جوړیږي، نو مل لوبډله خو لا ډیره غټه خبره ده، نو سلیم ته په کار ده چې ځان باندې ډیره خواري وکړي، لاین او لین هغه وخت جوړېدلی شي چې دا کله لانګ فارمیټ وکړي، یعنی څلور ورځنۍ لوبې دا زیاتې تر سره کړي، کورنۍ کرکټ کې درې ورځنۍ لوبو کې ولوبېږي، څلور ورځنۍ لوبو کې ولوبېږي، 500 ورځې کرکټ دا ډېر تر سره کړي، په نیټ کې چې دی دا اوږد سپیلونو پریکټس وکړي، لس اورونه اته اور دغه سپیلونو پریکټس وکړي، د سر ودې سټامینا هم جوړېږي، لاین او لین هم جوړېږي، او باید نن سبا وخت ټکنالوژي زمانه ده کولای شي چې دغه د خپل بولینګ چې دا یو ویډیو انالیسیس او کی ریکارډ لزان نو کې خپل کوچ سره بیا وګوري چې د پرانب کې مشکل دی، د په پیچینګ کې مشکل دی، د په سوینګ باندې کنټرول نشته، مونږ تاسو زیات وخت ګورو دا د شارټ پیچ کوشش کوي، خو یو بالریس کله هم په شارټ پیچ باندې ځان نشي بچ کولای، پاور کې به ته سو شارټ پیچ او کې او نن سبا بیټسمنانو سره دومره شارټونه دي چې ترمن په سر باندې تار باندې چا اوس هغه وخت له چې بیټسمن په صرف په شارټ پیچ بول باندې پول وهلو او یا هوک شاٹ یا بیک کٹ اوس چې د بیټسمنان سره ډیر زیات شاټونه دي، هر رقم شاټون څخه استفاده کوي، نو بالر ته هم په کار ده په کرکټ کې مخ کې بال چې دی هغه ډیر ضرور دی، ځکه که سوینګ هم کې هغه به بال چې دی ته مخ کې پیچ کې که بیټسمن هم اوټ تی کیپر ته کیچ کې سلیپ ته کیچ کې بولډ ویل بی کوشش کوي، نو ته مجبوری چې ته وکټو کې بالو ساتي او مخ کې لیند کې بولینګ وکي، نو دا ډیره مهمه ده چې سلیم پی کارو کې دی شک نشته وړتیا لري، سپیډ لزان سره لري، ښه قد لري، او دغه درې لوبغاړي هم اوټ کړي دي، خو کچیر دغه بولینګ دا یو څه اکونومیکل هم کی نو که بیا یو ویکټ هم د دریو پر ځای واخلي او د پلس او غوني کې تر 500 پورې منډي ورکړي دا بدل وبدلي په ګټه باندې ثابت شي، خو بیا هم زه وایم چې دا هم لا ډیر ځوان دی، په هغه لیول باندې ډیر تجربه او ایکسپیرینس نه لري، هم دا چې موږ تاسو فرمان الله وګورو، فرمان الله هم چې زموږ استاد یو ځوان لوبغاړی دی، نو اوس نه چې دغه ډیره کتون کې یا مینوال یا د کرکټ تعقیبون کې دي په دې ځوانانو باندې ټاپې نه لګي، همغه ټاپې بس دي چې کرکټ بورډ سره دي څوک چې دا ذهنن جوړ نه دی، کوم لوبغاړی خې دا د فارمټ لوبغاړی نه دی، زمون کپتانان یو باندې یو ځوان ته جوړ کړي، کرکټ بورډ جوړ کړي، سلیکشن کمیټا، نو دغه لیدون کې یا سوشل میډیا کې سړي دوی باید کوششونه کوي چې دغه خبرې ته نور هم هوا ورکړي، کچېره دوی هم د خبرې ته هوا ورکړي نو کرکټ بورډ ته نور هم لار خلاصيږي او د ځوانانو کریر خرابېږي، نو مسلسل په کار دغه ځوانان ته لوبي برابر شي او چانسونه ورکړل شي او تمه لرم چې ډیر به بهتر شي، او د بلال سمی پاړه باندې به په ځانګړي ډول باندې یو بهترینه بولر دی، موږ تاسو ګورو زما په نظر د 500 ورځې کرکټ چې دی ډیر ښه بالر دی، او ټیسټ کرکټ کې د څه خاص موږ تاسو نل دل کې چیرې فرست کلاس میچونه او کې هغه کې به هم ځان ثابت کی په شلوریزه کې شاید په غل ول باندې نه د دې کوم سټایل دی د بولینګ حالت چې دی بیا رنزونه تر زیات راځي، خو د سر چې کوم اګریشن دی کوم پیس دی کوم هارد لین چې دا ولي په 500 ورځې کرکټ کې د غسی والر ډیر کامیاب ثابت کیږي، خو دا هم وخت ته ضرورت لري چې په خپل ځان باندې نور هم کارو کې، په خپل فټنس باندې کارو کې، په خپل دغه کوم سترنج چې لري کوم قوي نقطې دي په دې باندې کارو کې، نور هم پیاوړي کې کوم ضعیف نقطې دي په دې باندې، او عمومیاتو کې دغه ټول ټیم دغه ټول ځوانان دغه ټول لوبډله چې دی ذهنن باید ډیر جوړ شي، ټیکنیکلی موږ ګورو په مل لوبډله کې هم زموږ لوبغاړي چې تخنیک لپلوه
ښه شوي دي، ماشاءالله ډېر بهتر شوي دي، خو ذهنا چې دی زمونږ هغه سینیئر لوبغاړي اوس هم په هغه لیول باندې جوړ نه دي. نو په کار ده چې دوی ته ذهنیت ورکړل شي چې د پرېشر په وخت کې دوی څه رقم هغه حالت کنټرول کړي، څه رقم فیصلې باید وکړي، څه رقم بالینګ ترسره کړي، بیټنګ کې پارټنرشیپونه څنګه وکړي، یو دوه رنزونه څومره مهم دي، د وکټو ترمنځ رننګ څومره مهم دی، په بالینګ کې پارټنرشیپ څومره مهم دی، چې یو نه یو بالر د اټیک کوشش کوي، بل نه بل بالر باید څه وکړي. نو دا ټول هغه شیان دي چې دوی لپاره یو ښه موقع ده، او دغه کوم کوچز چې ورسره تللي دي خدای دې وکړي چې دوی ورسره هم په غلي ول باندې کار وکړي، چې واقعت دغه ځوانان استفاده وکړي او مخکې لاړ شي. بیٹنگ ته سر ښکاره کوو مراد صاحب. درویش رسولی نن له سلو نه په بله سټرایک ریټ لګیا وو، د بونډری باندې ډېره تکیه نه وه، د په ډبل او سنګلو باندې ډېر زیات فوکس وو. دغه راز ریاض حسن ته که څه هم تا په لومړي سر کې یاده کړه چې په ملي لوبډله کې دته د بیټنګ موقع نه ورکول کېږي، که څه هم دی په بینچ باندې ناست وي او د لوبډلې سره حتمن وي، یو زبردست سلیز یې ووهله. په ټوله کې دغه شان ته لوبه چې افغان لوبغاړي کوي، کومه ستراتیژي له مخې چې دوی ځي چې په ځان باندې لوبه سختوي سختوي اخره کې به د لاسې وځي، یا مثلا په ریکوایر رن ریټ په سیاغه شانت نه ځي، څه کول پکار دي؟ د اوسني سر کرکټ همدغه دی چې ته به هڅه کوي چې مثلا په ریکوایر رن ریټ تاسو وي او ته په څلورو کې روان او په اخره کې وهې، کنه کرن رن ریټ باید تا د ریکوایر رن ریټ سره برابر اوسي. نصرت صاحب، یو خو چې دی نن سبا کرکټ کې په هر لوبډله کې چې دی بیټسمین هم د هغوی هم خپل رول معلومي چې کوم بیټسمین په کوم شکل باندې باید لوبه مخکې ویسي، څوک یو نه چې دی اننګس اینکر کی وکټ وساتي، د بل نه کوم بیټسمینان به چې دی اټیک کې. موږ تاسو په ملي لوبډله کې هم خپل ګورو چې کله یا ابراهیم زره اوټ شي یا چې دی رحمت شاه زره اوټ شي، نو بیا له زمون سلور 15 وکټ ډیره زر په منس کې زی په ډیر شانزونو په شل رنزونو مو 15 شپږ تر یو نیم سلور پورې زمون یو دوه لوبغاړي او کې په سلاوی او سلاتیا کې زمون ټول لوبډال آل اوټ شي. نو دا غوښتنې زمون په ملي لوبډاله کې هم شته دی، او دا غوښتنان هم چې دی نو مونږ لزان سره هغه هټران بیټسمنان لرو، مونږ لزان سره ایساک رحیمی لرو، مونږ لزان سره فرمان الله لرو چې د بیټینګ وګټ شاتون لزان سره لري او ختوانی لري. همدغه سي لوبډله کې تاسو ویلي درویش چې ډېره بهترینه لوبه وکړه سل سټرایک ریټ باندې، دغه تاسو خپل خبرو کې کوم چې د اشاره کړ چې په یو دوه رنزونو باندې فوکس، دا ډېر زیات مهم دی. هر کله چې یو بیټسمین په یو دوه رنزونو باندې فوکس وکړي او د دې وړتیا په ځان کې ولري چې سټرایک روټیټ کی، نو غټ شاتونه نن سبا کرکټ کې سخت کار نه دی. هغه سنگل او یو دوه رنزونه اخیستل څه کار دی، او بیټسمین چې بیا سیټ شي نو هغه شاټونه خپل لګیږي. بیا بیټسمین کولی شي چې هرې خوا ته غټ شاټونه ولو به شپږیزې څلوریزې راوړي. نو دا یو ښه زیری دی د افغانستان کرکټ لپاره چې درویش د سیو اننګز کو د سل سټرایک ریټ نه پورته. که زه ریاض حسن ته هم راشم، نصرت صاحب، ریاض حسن که موږ تاسو ګورې یو ستونزې موږ په دغه په بیټنګ کې چې ګورو چې وخت نا وخت ډېر کم چانس ورځي، یا چې کله د ایمرجنګ اسیا جام هم تر سره شلو د دې سټرایک ریټ مسله موږ زیاتره وګورو. ابراهیم هم د اویا نه تر اتیا سټرایک ریټ پورې لوبه کوي، ریاض حسن هم همدغه سید رحمت شاه هم همدغه سید حشمت د شپېتو نه تر اویا پورې لوبه کوي. نو زموږ دغه لوبډله کې سلور یا درې د بیټسمنانو په یو لس کسیزه کې چې هغه سلو لوبه کوي او سټرایک ریټ کم وي، نو ریاض هم چې سلیزه وکړه د شپږه تیا سټرایک ریټ سره لوبه کول، دا ډیره وغټه خبره ده، او دا په خپل بیټنګ کې امپروومنت راوستای دی. خو یو چې زه په خپل لوبغاړو کې ګورم، ډیره وخت مونږ ګورو په ډومیسټیک کرکټ کې یا چې دغه یو لوبي دوی ډیر په خپل فارم کې ډیر په خپل سټرایک ریټ او په اټیټیوډ سره ډیر په خپل پلان سره بیټنګ بولینګ تر سره کوي، خو چې کله ملي لوبډلې ته لاړ شي هلته خو یو سره دغه ویره چې زه د خپل ځای بیرته په لوبډله کې د لاسه ورنه کوم، ځکه زموږ په لوبډله کې هیڅ ګارنټي نشته. په یو میچ دیم ډراپ کوي او که په ازرا ځاځي غوندې په 50 میچ کې شي او نه کړ، بیا به هم په لوبډله کې لوبېږي. نو دغه ستونزه هم ده چې لوبغاړي لږ ویرولې دي، غواړي چې په لوبډله کې پاتې شي، نو هغوی بیا لوبډلې ته لوبه نه کوي، ځان ته لوبه کوي. او چې ځان ته لوبه کوي نو صرف خپل پرفارمنس باندې بیا لوبغاړي فوکس کوي، لوبډله ده نه پاتې وي. نو ریاض خدای دی وکړي چې مخکې هم دغه سی په خپل بیټنګ کې نور امپروومنت راولي، بیش دغه خپل فارم چې وساتي. کنسیستنسي ډیره مهمه ده په کرکټ کې، کاغه د بیټسمین د پاره، کاغه د بالر د پاره. ریاض باید فکر وکړي چې ما یو سلیزه جوړه کړل او نور نه. درویش باید فکر وکړي چې ما نن په اندوسی جوړه کړې مخکې. درویش هم باید کوشش وکړي چې هم دغه فارم نه استفاده وکړي، نور هم خرنځونه تر سره کړي. او ریاض هم واکم لوبغاړو چې ښه بیټنګ تر سره نکړلو زره او چې دا ویل پر هم مقرر روان میچونه کې چانسونه شته دی، او باید نور هم خواريو کې کوشش وکړي چې د سیټ بیټسمن سره پارټنرشپ وکړي، خپل رول پیژنې، د وخت مطابق، د حالت مطابق چې دی همغه سلو به تر سره کړي. او زه خبرې سره موافق یم چې نن سبا کرکټ د شوې د اول بال نه
لوبډله چې کله چیسینګ کوي کوشش کوي د هغه ریکوایرډ رن ریټ سره ځان وساتي، ډیر تیز ځان وروسته نه پاتې کوي، او یا چې په لوبډله کې ډیر قوي هیټران له هغوی سره فینیشران له ځان سره ولري. موږ په ملي لوبډله کې فینیشران اوسه پورې چې دی نه لرو. یو وخت نجیب زدران محمد نبي هغه د فینیشینګ رول لرلو، خو اوس نجیب اوټ اف فورم دی. محمد نبي چې دی په هغه عمر کې نه دی چې موږ ته راشي او موږ ته هر میچ کې د فینیش تمه وکړو. محمد نبي موږ لپاره اوس یو لوور میډل اورډر بیټسمین دی، نو موږ د فینیش لپاره اوس په 500 ورځې کرکټ کې ګورو موږ اکرام ته هلته چانس ورکوو چې اکرام فینیشر نه دی. نو مونږ کولای شو د اسحاق په شان ځوانان باندې کار وکړو. فرمان دی همدغه څه چې دی، دغه نور ځوانان چې په سکواډ کې دي، درویش دی له مونږ سره، دغه ټول مونږ ته د فینش رول ادا کولای شي، ځکه درویش دلته په دریم نمبر بیټنګ کړه، هلته خو زمونږ دریم څلورم پنځم نمبر زمونږ پوزیشنونه هلته ټول فول دي. دریم نمبر کې رحمت شاه راځي، څلورم کې اشمت دی، پنځم کې عظمت دی په 500 ورځې کرکټ کې. نو درویش هم باید په ده باندې خواري وکړي، ځان یو ښه فینیشر جوړ کړي، د دې وړتیا لري، غټ شاټونه له ځان سره لري. نو دغه لوبغاړي چې دا لوبې تر سره کوي، هغه کومې کمیانې چې مونږ په ملي لوبډله کې ګوري یا په هغه لوبغاړو کې، دوی باید کوشش وکړي هغه له ځان سره ملي لوبډلې ته وینسي. لکه څنګه تاسو برنامې په سر کې هم ویلې، دوی باید کوشش وکړي چې کله ملي لوبډلې ته ځي چې دغه کمیانې له ځان سره ختمې کړي، تا دې اقل یو سل کمی کړي، او لنیوي روټ سره ملي لوبډلې ته لاړ شي، او د نوي عصر کرکټ سره چې دوی ځان برابر کړي. مراد صاحب ډیره زیاته مننه. فرمودا نصر صاحب. درنو لیدونکو، د افغانستان او سریلانکا لب لوبډلو ترمن چې کومه لوبه وشوه، په هغې باندې مو تبصره لرله. مراد صاحب بېلابېل اړخونو ته باندې اشاره وکړه. د درویش رسولي اننګ یاد کړ چې ډېر ښه و، او په کار داده چې دغسې اننګونه مسلسل وکړي. دغه راز د ریاض حسن په توپ وهنه او د بلال سمیع او د سلیم صافي په توپ اچونه هم وغږېده. اوس د تاسې اجازه اخلو، ښه وخت ولرئ.